بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو، نن په HTML کې مهم درس ته راځو چې هغه عبارت د HTML د کلرونو څخه ده. څنګه کولی شو موږ خپل ویبسایټ ته کلرونه ورکړو. په څو شکلونو سره موږ کولی شو چې کلرونه ورکړو. د کلر د نیم په واسطه باندې، د RGB په واسطه باندې، هیکزاډیسیمل په واسطه باندې او RGBA په واسطه باندې موږ کولی شو چې کلر ورکړو. زه راځم دلته مثال ورکوم. مثلا د کلر د نیم په واسطه باندې موږ څنګه کولی شو چې خپل ویبسایټ ته رنګ ورکړو. مثلا تاسو به نوم ورته لیکئ لکه ریډ، ګرین او همچنان بلو. تاسو د دې په واسطه باندې کولی شئ خپله ویبسایټ ته کلرونه ورکړئ. دوهم چې موږ بل لرلو په نوم د RGB و. RGB خپله ترکیب شوی ده له ریډ، ګرین او همچنان بلو څخه. له دې څخه اخیستل شوی ده چې تاسو کولی شئ د دې په واسطه باندې کلر ورکړئ. همچنان په قوس کې به یې نیسئ. وروسته له هغې نه به د صفر نه ولیو یا قیمت اخلي تر 255 پورې. تاسو کولی شئ چې دې ته قیمت ورکړئ. د ریډ په خانه کې به ولیو ورکوئ کامه. وروسته له هغې نه به د ګرین په خانه کې ولیو ورکوئ کامه او همچنان د بلو په خانه کې به قیمت ورکوئ. هر څو قیمت چې ورکوئ تاسو ته به ترکیب کیږي. د هغې نه مخکې به دلته تاسو خپله RGB لیکئ. وروسته له هغه نه دوستانو موږ او تاسو بل لرلو په نوم د هیکزاډیسیمل. هیکزا دا همچنان کولی شو چې د دې په واسطه باندې موږ کلر ورکړو. مخکې له هغه نه چې تاسو کلر ورکوئ علامه به د هش ورکوئ، د زینې علامه به ورکوئ او 6 عددي قیمت به ورکوئ چې دا قیمت چې ده د صفر نه شروع ده تر 9 پورې او همچنان له اینه تر اف پورې قیمت اخیستلی شي. اوس نو څرنګه دې ته قیمت ورکولی شو؟ علامه به د هش ولیکئ، 11 99 او همچنان اف ا. د دې په واسطه باندې تاسو کولی شئ کلر ورکړئ. او بل مهم چې و په نوم د RGBA و چې دا له اپیسیټي څخه اخیستل شوې ده. دا همچنان ډېر مهم ده. اوس راځو ملګرو پریکټیکل کار ته. کولی شو د کلر په واسطه باندې موږ رنګ ورکړو. څرنګه؟ راځو ټکسټ ایډیټور اوپن کوو. په دې کې د کلر د نیم په واسطه غواړم چې رنګ ورکړم. اوس کابل افغانستان از اور ادرس. دې ته زه رنګ ورکوم. دلته به تاسو اټریبیوټ ورکړئ. سټایل مساوي ده په ډبل کوډیشن باندې او همچنان کلر به ورکړئ 2 نقطې سر په سر او د کلر نوم به ورکړئ. مثلا زه ورکوم یلو. موږ ته به ژیړ کلر واخلي. کولی شئ تاسو بلو ورکړئ. هر نوع کلر ورکولی شئ. او همچنان غواړم چې دې ته زه بکګراوند کلر ورکړم. سیمی کالن به ورکړئ. وروسته له هغې نه به فاصله ورکړئ. مهم پکې سیمی کالن ده. وروسته له هغې نه به تاسو ورته ولیکئ چې بک ګراوند داش کالر. په CSS کې هم که چېرته ولیو ورکوله او 2 جملې سره ترکیب کولې حتما ضروران به د داش په واسطه باندې تاسو ترکیب کوئ. وروسته له هغې نه به 2 نقطې سر په سر او همچنان کالر به ورته ورکړئ ټوماټو. دا به بکګراوند کالر په نوم د ټوماټو واخلي. د دې په واسطه باندې دوستانو موږ کولی شو چې بکګراوند کالر ورکړو. نومونه زیات لري. کولی شئ چې تاسو هر نوم ورته واخلئ. د WC سکول کې وګورئ، څېړنه پسې وکړئ. دا ټول چې دي مهم نومونه دي. ټول مکمل نومونه لري. وروسته له هغې نه ملګرو موږ غواړو چې د RGB په واسطه باندې کلر ورکړو. کله هم چې د RGB په واسطه باندې کلر ورکولو نو زه دلته یو ټګ لیکم په نوم د H1. په دې کې افغانستان لیکم. افغانستان. راځو دې ته کلر ورکوو د RGB په واسطه. لومړی به اټریبیوټ په نوم د سټایل ولیکئ. سټایل مساوي ډبل کوډیشن او همچنان پکې ولیکئ کلر. د کلر نه به وروسته 2 نقطې ورکړئ سر په سر او وروسته له هغې نه به RGB ولیکئ. کله هم چې RGB ولیکلو قوس ولیکئ. په قوس کې به ولیو ولیکئ. ولیو مونږ ښودلې وه، قیمت هم ښودلی و چې له صفر نه اخیستلی شي تر 255 پورې. اوس زه دې ته ورکوم 4 کامه 9 کامه او همچنان 160. دا بندوم. وګورئ ملګرو زمونږ کالر به په دې شکل باندې شي. که سم نه معلومیږي دغه به څنګه کوو 255 پیکو.
نو موږ ته به تقریبا یو سور کالر واخلي. د دې په واسطه کالر ورکولی شي او ترکیب کولی شي. کولی شي چې دا ولیو چینج کړئ 255. که غواړئ چې دې ته خالص ریډ رنګ ورکړئ نو لومړی به 255 کړئ، دوهم به 0 کړئ او دریم به همچنان 0 کړئ. دا به تاسو ته ریډ کالر واخلي. او که غواړئ چې دې ته ګرین کالر ورکړئ لومړی به 0 کړئ، دوهم به 255 کړئ. تاسو ته به ګرین کالر واخلي. همچنان تاسو کولی شئ چې په دې باندې پریکټیس وکوئ. پریکټیس ډېر مهم ده دوستانو، تاسو پریکټیس پرې وکوئ. نو مونږه 92 کالرونه زده کړل. اوس به راشو د هیکزاډیسیمل په واسطه باندې به کالرونه زده کړو. راځو ملګرو یو بل ټاګ مونږ دلته لیکو په نوم د H2. همچنان په دې کې لیکم افغان is here. دې ته زه غواړم کالر ورکړم د هیکزاډیسیمل په واسطه باندې. بیکګراوند کالر زه غواړم دې ته ورکړم. فاصله به ورکړئ سټایل مساوي په ډبل کوډیشن او همچنان دلته به تاسو کې ولیکئ چې بک راوند داش کالر 2 نقطې سر په سر او وروسته له هغې نه به تاسو علامه د هش ولیکئ یا علامه د زینې به ولیکئ. وروسته له هغې نه به 6 رقمي عددونه یا 3 رقمي عددونه پکې ولیکئ لکه 12 90 او 3. تاسو ته دا شکل تک بیکګراوند کالر واخلي. همچنان کولی شئ که ولیوم یو شانته وي لکه مثلا 11 8 او 3. کولی شئ چې د دې مخفف ولیکئ. 3 د دې نه پاک کئ، 8 له دې نه پاک کئ او 1 له دې نه پاک کئ. تاسو ته به معمولا دا کالر واخلي. نو ملګرو کولی شئ چې د هیکزاډیسیمل په واسطه باندې هم کالر ورکړئ. لکه زه بل کالر ورکوم FABCFF چې 6 رنګه شولو. موږ ته به بیکګراوند کالر په دې شکل باندې واخلي. دوستانو دا د هیکزاډیسیمل په واسطه باندې کالر ورکول وو. او همچنان د دې د ټکسټ کالر هم چینج کولی شئ. سیمی کالن به ورکړئ. سیمی کالن ډیره مهمه ده. وروسته له دې نه که فاصله ورکړئ او که ورنه کړئ هم مهمه نه ده، فقط مهمه سیمی کالن ده. وروسته به له هغې نه پکې ولیکئ چې کالر د موږ ته څنګه وښودلی شي. علامه د هش موږ ته د کالر وایټ وښودلی شي. که چېرته تاسو وایټ غوښتل چې ولیکئ 3 دانې یا 6 دانې اف په ولیکئ. FF تاسو ته به کالر وایټ وښودلی شي. او که مو غوښتل چې بلاک شي خالص بلاک نو تاسو به چې ولیکئ 0 6 دانې صفرونه به ولیکئ یا به همچنان 3 دانې صفرونه ولیکئ. ملګرو نو وروسته له دې نه مونږ دا هم زده کړله د هیکزاډیسیمل په واسطه باندې کالر ورکول. اوس مهمترینه چې ده یو بل ده په نوم د RGBA. د دې په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې مهم کالر ورکړئ، بیکګراوند کالر یا کالر. د دې ټکسټ نه زه کاپي اخلم او دا همچنان دلته لیکم په ټاګ دی H4 کې پیسټ کوم. موږ ته به دا ټکسټ دلته راشي. اوس ملګرو غواړو چې د دې بیکګراوند کالر ورته ولیکو. اټریبیوټ د سټایل مساوي په ډبل کوډیشن. وروسته له دې نه به بیکګراوند کالر ورته ولیکو. راوند داش کالر او 2 نقطې سر په سر. مونږه د څه په واسطه باندې کالر ورکولو؟ د RGBA په واسطه. RGBA قوس به ورکړئ. دا چې دا 4 ولیو اخلي لکه لومړی ولیو همچنان د 0 نه اخلي تر 255. اوس زه دې ته ورکوم 55 کاما 99 کاما 120 کاما. دا خو ورکړلو. اوس مهمترینه چې دا آخره ده. په آخر کې تاسو کولی شئ چې اپیسیټي ورکړئ. اپیسیټي یعنی دا په کومه اندازه تاسو ته وښودلی شي. دا رنګ په 100% راته وښودلی شي، 99% راته وښودلی شي، 10% راته وښودلی شي. د دې په خاطر باندې دلته به تاسو یو ولیکئ. کله مو چې یو ولیکلو قوس به بند کړئ نو تاسو ته به دا کالر په دې شکل باندې وښودلی شي. که غواړئ چې دا کالر تاسو ته 10% وښودلی شي نو تاسو به دا 0.1 کړئ. تاسو ته به دا کالر ډېر په کم شکل باندې وښودلی شي. که غواړئ چې نه
لږ د موږ ته زیات شي 0.15 به ولیکئ. دا کالر همچنان کولی شئ چې په بل شکل باندې ولیکئ 255 چې موږ ته لږ سور رنګ واخلي او همچنان دا هم 255 کوو موږ ته به دغه شکل واخلي. اوس دا کالر تاسو کولی شئ چې 100% تاسو ته وښودلی شي. کله چې 100% کولی یو به ولیکئ او که غوښتل چې په کم اندازه راته وښودلی شي نو 0.1 به ولیکئ. هر څو پکې لیکلی شئ. دا غواړم چې موږ ته خالص بلو شي 255 دا هم 0 کوو او دا بل هم 0 کوو. موږ ته به دا خالص بلو وښودلی شي. دا به یو کړئ نو تاسو ته به دا کالر خالص بلو وښودلی شي. اوس غواړم چې دا 50% موږ ته وښودلی شي. تاسو به ولیکئ چې 0.15 او ټکس ته همچنان زه کالر ورکوم. را به شي سیمی کالن به ولیکئ. وروسته له هغې نه به کالر ولیکئ 2 نقطې سر په سر او همچنان د RGBA په واسطه باندې زه د کالر ورکوم. RGBA قوس شروع قوس بند. د دې قوس په داخل کې به مونږ ولیو ورکوو. غواړو چې دې ته کالر په کوم شکل ورکو؟ په گرین شکل یې ورکړو. نو لومړی به 0 کړئ، دوهم به 255 کړئ، دریم به همچنان 0 کړئ او څلورم یې اپسیټي ده چې هغه به 1 کړئ. تاسو ته د دې کالر په دې شکل وښودلی شي. که غواړئ چې نه کالر یې موږ ته کمه اپسیټي ولري 0.1 به کړئ. خلاص همدومره. ملګرو دا کالرونه چې دي ډیر مهم دي. تاسو کولی شئ چې همدا کالرونه انتخاب کړئ. د فوټوشاپ په واسطه باندې هم کولی شئ چې د یوې ساحې نه کالر انتخاب کړئ. لکه مثال دا ساحه انتخاب کړئ، په دې باندې کلیک وکوئ، همدا کالر انتخابیږي. دا کالر مو که خوښ وي همدا درته انتخابیږي. نو زمونږ په فوټوشاپ کې کوم مشکل ده، فوټوشاپ نه اوپن کیږي، راځو د پینټ په واسطه باندې ګورو. پینټ دا به اوپن کړئ. د دې په واسطه باندې کولی شئ چې تاسو رنګ انتخاب کړئ. را به شي دلته هر کالر هم چې وغوښتلو. اوس مثلا د ما دا کالر خوښ ده، کولی شئ د RGB رنګونه دلته وګورئ. 210 201 21 دا کالرونه شول. او همچنان د انپوټ نه هم تاسو کالرونه انتخابولی شئ. دلته به تاسو ولیکئ، دا راتلونکي درسونه دي ملګرو. ټاګ د انپوټ چې د دې ټایپ چې ده مساوي ده په کالر باندې او همچنان بند. خلاص. اوس کولی شئ د دې سیکشن نه هم تاسو کالرونه انتخاب کړئ. وګورئ کولی شئ هماغه شی دلته راغلل. یو کالر ځان ته غوره کړئ، راوستلی شئ. دوستانو تاسو په دې باندې پریکټیس وکوئ او د دې په سورس کوډونو کې مو که کوم مشکل پیدا کړلو معمولا د ویډیو لاندې په ډسکرپشن کې سورس کوډونه شته دي. راځو بیکګراوند ته هم چنان کالر ورکوو. باډي ته دلته به مونږ ورته ولیکو چې BG کالر. اوس دې ته مونږ کالر ورکوو د RGBA په واسطه باندې مساوي 2 نقطې RGBA قوس شروع او قوس بند. وګورئ ملګرو هلته موږ ته خپله کالر واخیستو، اکسټنډ شو. دلته به تاسو 11 ولیکئ، کاما 22 کاما 33 کاما 1. تاسو ته به دا کالر انتخاب کړي چې ډېر تور رنګ لري. کولی شئ دا ضعیفه کړئ، 0.1 یې کړئ. نو موږ ته په دې شکل باندې وښودلی شي. غواړو چې دا موږ ته لږ سپین وښودلی شي، 200 به کړئ، 222 222 او همچنان 211. تاسو په دې شکل باندې وښودلی شي. ساري ملګرو، مونږ نشو کولی چې د BG کالر په واسطه باندې مونږ د RGBA کالرونه دې ته ورکړو. دا توانایي د HTML اټریبیوټونه نه لري، دا د CSS اټریبیوټونه دي چې کولی شئ. دلته به تاسو څه ولیکئ؟ تاسو په معمولا دلته سټایل ولیکئ، مساوي به کړئ په ډبل کوټیشن باندې او همچنان کالر به ولیکئ. کالر یا بیکګراوند کالر، بیکګراوند داش کالر. کله مو چې دا ولیکل 2 نقطې سر په سر او ستاسو کوډینګ به څنګه شي؟ حل به شي. بیکګراوند داش کالر
ریډ ګرین بلو تاسو ته دغه شکل واخلي. که غواړئ چې دا شکل تاسو ته وانخلي دا به 0 کړئ. تاسو ته معمولا په دې شکل باندې ویبسایټ وښودلی شي. اپیسیټي به همچنان زیاته کړئ، 1 به کړئ. ستاسو د HTML کالر به په دې شکل باندې شي. په W3 سکول کې ډېر کالرونه دي چې تاسو کولی شئ د هغې په واسطه باندې ډیزاین ورکړئ. اوس مونږه بارډر ورکوو چې دا راتلونکي درسونه دي د CSS، خو ستاسو د تشویق په خاطر باندې مونږه بارډر هم ورله ورکوو. دا کالر زه باید سپین کړم چې بارډر مونږ ته معلوم شي. دې ټکسټ ته زه بارډر ورکوم. دا ټکسټ را به شي سیمی کالم به ولیکئ او همچنان وروسته له هغې نه به تاسو څه وکوئ؟ بارډر به ولیکئ. بارډر 2 نقطې سر په سر او وروسته له هغې نه به د بارډر اندازه ولیکئ. مثلا زه د دې بارډر اندازه ورکوم 15 پکسله. وروسته له هغې نه به د بارډر ډول انتخاب کړئ، لکه زه سلاید انتخابوم. وروسته له هغې نه به کالر انتخاب کړئ. اوس د دا کالر واخیستلو مونږ به کالر ورله ورکو سور. دا شو. او همچنان کولی شئ چې دا بارډر بل شکل ته واړوئ، مثلا ډاټډ ته، نقطه‌ای ته، ډاټډ. سوري، تاسو ته به په ډاټډ شکل باندې وښودلی شي ملګرو. دا زمونږه د ویبسایټ ډیزاین شولو. ملګرو چې کله تاسو W3 سکول ته راشئ نوي ورژن ته، کولی شئ 140 رقمه سټنډرډ کالرونه او نومونه یې تاسو زده کړئ چې دا د کالر نمونه دي او همچنان دا د هیکزاډیسیمل په واسطه باندې دي او همچنان دا تاسو ته شکل راوړی دی چې په دې شکل به تاسو ته څرګند کیږي. ملګرو که چېرته تاسو د W3 سکول یا د نورو ویبسایټونو نوي ورژنونه نه لرئ، کولی شئ چې د انټرنیټ نه را ډاونلوډ کړئ. طریقه یې په وردک ټکنالوژي یوټیوب کې شته ده. مونږه یوه ویډیو ریکارډ کړې ده خاص د دې په خاطر باندې چې تاسو څرنګه کولی شئ ویبسایټ را ډاونلوډ کړئ او په آفلاین شکل باندې بیا استفاده ترې نه وکوئ.